سلام وقت مو بخير کدر منو زوس یام خان یو وار بیا تاسو پدرانو چوپل کې زیره ما دا وخت په خبر پریس لب مخه ته ولاړې ما تیر اونۍ په سویډن کې پر مجید به حرمتی شوی او په دغه لړ کې یو شمیر خلق یا مسلمانان د پریس لب مخه ته پرلت کی د خلکو خبرګون لتا سو درس السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه عبد الله پاکستان مرکزی مسلم لیگ ضلع خیبر په تعلق ساتم زه د وخت حکمرانانو نه دغه یو پیغام ورکوم چې الحمدلله مونږ الله رب العزت مسلمانان پیدا کړی یو او الله رب العزت مونږ ته قران یو آئین را کړی دی او الحمدلله د پاکستان آئین هم دا د قران په سنت باندې جوړ دی یو سو لیمیټډ لیمټس دي چې هغه د ټولو لپاره کلاس کېدل نه دي پکار هغه کې اول نمبر کوم دی هغه د الله رب العزت په شان کې ګستاخی هغه مسلمان دی او غیر مسلمان دی هغه هیڅ قسم قابل نه دی دا هغه صرف یو سزا ده چې په قران او شریعت کې عمر کړی دا چې هغه د واجب القتل دی د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې ګستاخی کیږي هغه واجب القتل دی او بیا دا عظیم شان کتاب چې دا خو ټول عمر د اذن نه کواخلو مونږه څومره پیغمبران دي د الله خبره کړې ده قولوا لا اله الا الله وتفلحون لا اله الا الله وکامیاب شي دا خو د قران درس دی څومره پیغمبران راغلي هغه باندې زموږ ایمان دی څومره آسماني کتابونه راغلي هغه باندې زموږ ایمان دی او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې دا قران نازل شوی دی ورته مخکې مونږه خبرې کړې دي علما بار بار دا خبره کوي چې انسانیت پسته دی اسلام پیله دی انسانیت اسلام کې داخل دی کو ګورو یو مثال وزور کما چې د کفر په جهالت کې یعنی د اسلام نه مخ کې تیار و د خزو حقوق نو د وړو حقوق نو د مشرانو حقوق نو هر ځای قتل غارت و هر ځای بدامنی و اسلام راغلو د خزو حقوق مقایل د هر چا حقوق خپل خپل ځای باندې وخودل زه صرف وخت حکمران نه دی هغه ورکوم چې کم زمونږه لکه مطلب ریډ لاین دی یعنی د الله رب العزت په شان کې ګستاخی کیږي د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې ګستاخی کیږي او د قران مقدس کتاب او د صحابه کرامو په شان کې ګستاخی کیږي غور او فکر دې وکړل شي او هغه قانون دې نافذ کړل شي چې پست د حرکتونه اون کړل شي مسلمانان دې نه پر راوت چې سویډن کې ځکم دا بربریت شوه دي زموږ مسلمانانو ځکم دینو جذبات سره او دغه سره ځکم قسم دی لوبه کوي لګیا داغه بابت کې کوم د مونږه ټول راوتی او د خیر سره او د اسلام او د امن جندا کې کوم دی کنه مونږ ټول متحد یو په پیغام دی سم تاسو د حرمتي کوي لګیا یا د مونږ کوم د جذبات سره تاسو لوبې کوي دا بند کړئ کني مونږ ټول نمک کې به کوم دی ان شاء الله تعالی د اسلام جندا د کفر په دغه کې به مونږ ان شاء الله تعالی خو به د خیر سره